لکه هوا د ترنم په تار خبرې کوي، د روح د بڼ سیسۍ د ژوند د کار خبرې کوي. لکه هوا د ترنم په تار خبرې کوي، د روح د بڼ سیسۍ د ژوند د کار خبرې کوي. لکه سپوږمۍ د ملغلرو لپې نولي په ما، لکه سپوږمۍ د ملغلرو لپې نولي په ما، په سپین مړونې د بنګړو شنار خبرې کوي. غوږ ورته کښېږده د فطرت په شور کې ساز دی د ژوند، غوږ ورته کښېږده د فطرت په شور کې ساز دی د ژوند، د شبستان د خاموشۍ اسرار خبرې کوي. غوږ ورته کښېږده د فطرت په شور کې ساز دی د ژوند، د شبستان د خاموشۍ اسرار خبرې کوي. د ناخوالۍ په مسکا ما رخصتوي پښتنه، د ناخوالۍ په مسکا ما رخصتوي پښتنه، اوښکې کرکڼې په ګل رخسار خبرې کوي. د ناخوالۍ په مسکا ما رخصتوي پښتنه، اوښکې کرکڼې په ګل رخسار خبرې کوي. هغه پیوزمه کهکشان پکې اتڼ د ښایست، هغه پیوزمه کهکشان پکې اتڼ د ښایست، په شومه دم کې د مستۍ ابشار خبرې کوي. ستوریو لخای لاس په نام په احترام ودرېږي، ستوریو لخای لاس په نام په احترام ودرېږي، چې آینه په لاس سپوږمۍ سینګار خبرې کوي. د یاد خوشبو د اساسه ده د سنګر د ژوندون، د یاد خوشبو د اساسه ده د سنګر د ژوندون، لکه ډیوه د چا په خړ مزار خبرې کوي. غوږ ورته کښېږده د فطرت په شور کې ساز دی د ژوند، د شبستان د خاموشۍ اسرار خبرې کوي. ستورو لخای لاس په نام په احترام ودرېږي، چې آینه په لاس سپوږمۍ سینګار خبرې کوي، چې آینه په لاس سپوږمۍ سینګار خبرې کوي. د ګران مشر نور اسلام سنګر صاحب دا کلام د ټولو اوریدونکو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ وي.